ډېرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. زموږ د دې اونۍ خپرونه په داسې حال کې خپرېږي چې متاسفانه زموږ ستاسو په هیواد کې ډېرې غمجنې پیښې وشللې، زلزلې وشللې چې ګڼ شمېر افغانانو خپل ژوند د لاسه ورکړلو، خپل کورونه د لاسه ورکړل، ګڼ شمېر افغانان پکې ټپیان شللې، او همداسې په کونړ او نورستان کې سیلابونه، طوفانونه او واورې وشللې چې په دې کې هم ګڼ شمېر انسانانو افغانانو زموږ خپل ژوند د لاسه ورکړو. ټولو قربانیانو ته، ټولو شهیدانو ته فردوس جنت غواړو او ټپیانو زخمیانو ته عاجله او بشپړه شفا او روغتیا غواړو. زموږ د دې اونۍ یادښت هم په همدې هکله دی چې یو دو سب نه به هیله وکړم چې ډېر شي او تاسو ته وړاندې کړي. قدرمنو اوریدونکو، ګرانو لیدونکو او له ډنمارک نه د افغان غږ د راډیو مجلې ګرانو مینوالو سلام او احترام هم وړاندې کوم. هیله ده نیکمرغه او جوړ اوسئ. هماغسې چې زما همکار فیضه جان هوسا وویل، زموږ د دې اونۍ خپرونه په داسې وخت کې برابره شوه او خپرېږي چې دننه په افغانستان کې ډېرې بدې پیښې شوي دي. له هغې جملې نه په پکتیکا، په خوست، ننګرهار او ځینو نورو سیمو کې داسې زلزلې وشولې چې نه یوازې ټولې سیمې حتی او کلي وران کړي دي او په زرګونو انسانان له منځه وړي دي. نږدې 1.5 کسان هلته خپل ژوند یې له لاسه ورکړی، همداسې د 1.5 نه پورته تر 2000 کسانو زخمو او داسې نورې ناخوالې ترلاسه کړي دي، کورونه یې وران شوي دي. موږ له دې ځای نه د ټولو قربانیانو لپاره له لوی خدای نه برین جنتونه غواړو او هغو ته چې ټپیان دي هغوی ته له لوی خدای نه عاجله روغتیا او بشپړتیا غواړو. دا درس چې بیا افغانانو واخیست، دلته افغانان د یو ډېر مهم سوال سره مخامخ کړل. نه یوازې دې قضیې چې زلزله وشوه، بلکې همزمانه همدا نن په کونړ کې او نورستان کې هم طوفانونه راغلي دي، واورې شوي دي، لارې بندې شوي او ډېرو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. دغو پیښو یو درس افغانانو ته ورکړ او بیا یې را بیداره کړل چې دوی باید متحد اوسي، دوی باید یو لاس اوسي. دغه وطن کې که په شمال کې، که په جنوب کې، که په شرق کې، په غرب کې یو بده حادثه پیښیږي، هر افغان چې هر چیرې اوسیږي هغه پرې دردیږي. دا وطن د ټولو افغانانو مشترک وطن ده، غم هم مشترک ده، ښادي هم ګډه ده. بناً خدای تعالی دې دغه حالت بیا په افغانانو نه راولي، خدای دې سوله راولي، امن راولي او خدای دې موږ همدغسې با اتفاقه لري، با اتحاده. هر هغه څوک چې د افغانانو په غم خوشحالیږي هغوی افغانان نه دي، هغوی هغه کسان دي چې د افغان او افغانیت دښمنان دي او هغه به انشاءالله په دغسې چې لږکي پاتې دي همداسې به لږکي. عرض وکړم دوستانو چې په تاجرانو، په سوداګرو، په هغو کسانو چې دوی شتمني لري په هغوی غږ کومه، د افغانانو په کمیټو شوراګانو غږ کومه، د افغانانو په ټولو احزابو سازمانونو غږ کومه. که چیرې تاسو واقعا د افغانستان د مینې او افغانستان ته د خدمت لپاره ژمنتیا لرئ او دا څرګندوئ، دغه ورځ ده چې کومک وکړئ. هر هیواد کې چې افغانان اوسیږي یو صندوق دې جوړ کړي، بې اعتباري دې نه کوي یو په بل باندې، د مرستې یو صندوق دې جوړ کړي او دا پیسې دې هغه ولایتونو ته ولیږي چې هلته خلک دغه ډول له ناتار سره مخامخ شوي دي او مرسته وکړي. دننه په افغانستان کې د طالبانو له دولت نه موږ هیله لرو چې دغه سرپرست دولت لا اقل ځان د هر کور هر غړي ته ورسوي او که بل هېڅ څه نشي کولی یو دلداري وکړي او له هغو پیسو نه چې دوی په دولت کې لري د مالیې نه د خلکو هغې نه د دغه ولسونو سره مرسته وکړي. دغه راز د اروپا له اتحادیې، د اسلامي کنفرانس نه، د ګاونډیو هیوادونه او همراز دغه راز د ملګرو ملتونو له ادارې نه هیله لرو چې په دغه سختو شرایطو کې د افغانستان خلک هیر نه کړي او هغوی سره مرسته وکړي. تاسو ته بلنه درکوو چې زموږ د خپرونې پاتې برخه واورئ.